واشروم کیجی دننه چردام کیږي او کونه کیږي او دس چردام چوته مونږ وایو واشروم کی دننه چاغي کې د تشو د ډکو بولو زه همي برکه موړو او لاندې ورسره جی دغه ځای کې بیسن هم لګې دلی آیا په دغه ځای کې او دس چردام کیږي او کونه کیږي نو یو ایمرجنسی ویډیو ته کوم ډیر مسافرونو هم د دې باره کې تپوسونه کړی دي او نور هم ډیر تپوسونه راغلی دي ولې چې ما پرون یو ویډیو کړو چې د تشو میتیازو د ډکو تشو میتیازو ځای کې او دس کول په دې سره فقر راځي نو آیا دا پکې شته او کونه شته پکې جی نو عموما نه دی عموما چې کوم کموډ لګېدلی هغه چوت لګېدلی واشرومونو کې باتھرومونو کې کموډ چوتي او لاندې پکې خالی ځای ښه کې بیسن هم سر لگے دلی یا کو بیسن نہیں خالی زی نو پا دغا زی کی جی بالکل او دس کا ولی شی خواہ دا دغا کی داخل نہ دے زکی چی کموڈ برا دے برا دا غید اللہ نزی سرا تعلقو نشتا نو بالکل دغا زی کی او دس چردام کا ولی شی ایر مسافر رو نوی مولی سیب زمانگو پا دیرہ کی دغا یو دو باترومون دی پا دی کی مانگو دا زندگی طول ضرورتو نو پورا کو کنا دا مونز دا پارا پا کی او دس ہم کو نو بالکل دغا زی کی چردام کا ولی شی او دس کا ولی شی پا غیبان بالکل جی مونز کا ولی شی خواہ دل دکو پا هر ځای کې د قشان باتھرومي او ورسره ټایلټ لګېدلې اخو بره دي کموډ چې کوم اخو بري او لاندې کم خالی ځای کنه نو پس دغه ځای کې بالکل او دس چردم کولای شي او په هغه باندې مونځونه کولای شي ښه څنګه چې عام اورب کې او دس کې دغه ځای پکې داخل نه دی ښه دغه خو د تشو ډکو میتیازو ځای نه علاوه دی صحیح شو نو دا ویډیو چې ډېره شیر کې ځکه چې نن کم سه کم یو 1700 میسجونه دې بار کې صرف راغلي ما به قتل او یره چې الله مې نه ګناګارې غوسه د پاسه 200 رنگونه دې بار کې راغلي دي رنگونه صرف د یو ته پوسه کړای دي نو دا مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ خاص کر مسافر رونو ته دې بار کې لګه مسلې صحیح شو